ندار وزن ندار سپیرا دامیاش سپیرا ندار حضرت حسین رضی اللہ عنہ اسم بختور نورم بختور شو چه اللہ والا عظیم عروض دا شوری ورک ندار بنا کیا چه عروض سپیرا دا پتے کہ بزر خوشحالی کار نکو نروض بختورا دا بعضی خلق پا کی بدعات و رسومات سو قبرون لزی پا قبرون و باچ ہے اس خو خیدہ رواج کم شو پا خواڑی رو حالکہ پا قبرون و باچ ہے ولی پی حضرت حسین سے شہید شوی دے تگی ہو نو آگا تگی دے شہید دے دلتا پا قبر و باچ ہے نو سفیدہ چاہ غریب لو باور کچی اس کی چاہ غریب لو شربت ور کچی اس کی نو تا پا قبرون اب سو چاہ با مسورا چول پا خواہ چاہ با دالونا چول مونکی پا خواہ ما شمان دیتا وہ پتے دفر للا دی یا جی سے بیتا پتے نو پا خواہ با خلق غنڈس کی ویشتا دش پہ یاد دیکھا او شربتونا میں مرکول اخو غنڈس کی بے در ٹکڑینا جو اکڑی ہو اگا بے پتیل پا کی واچولو او غیتا بے اور ورطا کا او برا بے ویشتا منگ والو دا ٹول اشپا بدا لو باو او دی خلقو با کوٹو دا پاسا درزار با کون کوٹے بے والی او شگلو لے بے غنڈو لے یاد دیکھا نا او زنانو با سینے والی زنانو با لگیو سینے بے والی او داش کرے بے راغشتے ہو ایک بے رہے لے خواد ہو دا ما شمان جنکے ہو پا کورون شگلو لے و بگلو لے ہو دا سنو سین دا سر وقی سب اویلا نو خل دا سنو سین بخ راوات چاو چیزو پا خپل لا رو دا سی سندر بے و سر وی اخل کو باقی کی بیاو چا غنم و چا جوار و چا گڑا دا بو تا خل کو آچو دا رواجون خرور و خدا پا ختم کرد خل کو بنوی جامعی نا چولیو شکر دے غری رواجون ختم شد مقبرو دا و پدیر و دیر زیاد خلق تلل نو دا آغا کار بکو چه کم دا نگونا بنکو لا تظلمو فیهن انفسکم پزان ظلم مکوی گونا مکوی دا دیر وزی بس سکار دی چه من سپکیو گزا من با پکی روجه نیسو بلکہ رسول اللہ مبارک فرمائی لئن بقیتو الی قابل اللہ سومن التاسعہ وی کہا اندہ کال پاتشو منہم اب امنی سب دی وجہ نظر من بعضی علماء لکی وازی لسم امرز روجہ تاوی مکروح دا تحریم دن تنزیحی نہم لسم دور از روجہ انسے یا لسم یا لسم خو خدا دا چھے نہم لسم دا روجہ پکی انسے راتلون کی دا نہر وز دا شریر وز دا خوا لسم دا نہر وز دا نہر وز او دا گل وز دا دور از روجہ انسے دا مخ کے پرز وے او بیا مستحب دی او دا یوی روجہ ثواب دا دا یو کال دا گناہون و کفارہ دا یو کال دا گناہون و کفارہ دا نو ریلوی ثواب دے پکے نو خدا دا چی روجہ انی سے ام دا نحی قونی سے ام سر دا گل روز روجہ انی سے یو دا کارو دویم سکار دے دویم دا کہ نبی علیہ السلام فرمائی دا یو حدیث تے وین کان فیہ کلامن خو خیر فضائلو کے بیام کافی دے نبی علیہ السلام فرمائی من وسع لعیالی فی نفقت یوم عاشورا وسع اللہ علیہ سائر سنته چاچے پخپلو بچو دا شورے پرس فراخ روزی خوانا تول کال با اللہ پا دا فراخی راولی دا حدیث راوی دی حضرت سفیان ابن عیینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگوی ما 50 کال پا دی تجربہ اکلا ووجدناہو کذالکا پا حدیث تو تجربے نکی لیکن داغی پا مقتدا میں عملو کو سنکی رسول اللہ مبارک فرمائی لو اقسم امنتلا پا دا غروت پخپلو بچو فراخ روزی اخرے خوراک پہ اخرے ما شمان استاز و آغی خبر روجہ نی برمم والا ورکے ما خامم ورکے او کچرتے روجہ داری خپیش منے اخرے او ما خامیم خما خامیم او تاسو تاو قصاص آنا دا پروجونا دا وخو ڈک پرا تری دا خدای پا پازاری ما دا پتہ را فقوا با اقوقی خلقو درے ہو دے کہ اخلاص سکڑے سالور پیندر ہو دے کہ بے اخلاص سکڑے سب اقبل ہو سب امیل منو اس خبانا خلقو نیو یرا قسم با خودی دے خلقو لگا چل وردی دا سی را گی نیولے دے کنا نکنا وی پدی دا چوری رو جنی ول او ما تول دے را کو نا دا نیشتا با گتاب کچھ دا قربانے پا وقی مات دا قربانے اقوا خوالا استاد دا با کتاب کی نیشتا نو خلقو دار ازانا یو قزاق بجیر جانا ستا کتاب پیشتا کی نیشتا بعضی کتابون دا خضو کتاب کی رہتا یہ چاہ دا قربانے پا غوخ روجہ ما تک لکھا نا پی دے گرے لوے ثواب دے نا نا دا قربانے پا غوخ ما تولو کے ثواب دیر نا دے نو باہر کے پا بچو روزی اخرے خخ خوراکونا ونا ورکے او خخ خوشا لے کے پا خوراک باندے نا اللہ با طول کال در باندے فراخی راولی ام تا لازم فرض نری چی خام خواب دا کر کے
دا حدیث هم یو بوټه بعض علما دې کې خبره ترې کوي خو خیر د فضیلت لپاره دا حدیث کافی دی نو یو په دغه ورځ به که خیر انشاءالله روژه ونیسې ښه وسره ګله ونیسې او زنانه ورته وایي زنانه په عباداتو کې تکړی او بل په دغه ورځ د اشورې په ورځ خپل بال بچلا خپلې ښځېله کور کې سره خویندې دي موردره سره رونه دي رونداریانې دي نو ښه فراخه روزي په هغې له ورکه او ښکلې روزي ورکه الله به دله وروستو ژوند فراخه کړي.